نتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفوا له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا مثل له ولا مثال له ولا مماثل له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا أول له لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا وأرفعنا ومرشدنا
व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल हज्जु अशहुरुम मालूमात, फमन फरद फीहिन्नल हज्ज फला रफथ वला फुसूक वला जिदाल फिल हज्ज वमा तफ़अलू मिन खैरिन यअलमुहुल्लाह वतज़व्वदू फ़इन्न खैरज़्ज़ादित्तक़वा वत्तक़ूनि या उलिल अलबाब। लैसा अलैकुम जुनाहुन अन तब्तगू फ़ज़लन मिर रब्बिकुम फ़इज़ा अफ़ज़्तुम मिन अरफ़ातिन फ़ज़्कुरुल्लाह इंदल मशअरिल हराम वज़्कुरूहु कमा हदाकुम व इन कुंतुम मिन क़ब्लिही लमिनज़्ज़ालिलीन। सुम्मा अफ़ीदू मिन हैसु अफ़ाज़न्नासु वस्तग़फ़िरुल्लाह इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा रब्बिश हाज़िरीन मुहतरम, नन उवम तारीख ज़िलक़ादा स्वारल सवा द्वसल्विख्तम हिजरी दा पदी मुनासबत चिदा मौसम द हज दे मंगा गुज़श्ता जुमा और आगे सरा पेवस्ता जुमा द हज पर सिलसिला की पदीनियत द तालीम और द ताल्लुम बयान शुरू करे हो।
चे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ डेर ज़र द हरमैन शरीफैन करीमैन रौनकुना ब अल्लाह रब्बुल आलमीन बहाल की, ज़मन गुनाहुना ब अल्लाह मुआफ़ की और मंगा उतासो टोल ब अल्लाह पलकोर लबियाई बिया मंगा द मखकिना इज़्दकड़ा द मनासिको इज़्दकड़ा द अहकामो इज़्दकड़ा द मसाइल शरइया को ची ज़मन दा अमल ज़मन दा तड़प ज़मन दा शौक रब्बुल आलमीन ता मकबूल शी और रब्बुल आलमीन सर ज़मंगा पटूल उम्मत मुस्लिमा दा रहमो करम बारान वरई चागी सर ज़मन गुनाहुना मुआफ़ शी और ज़मन दा अल्लाह रज़ा मन तरला सशी और दा हकीकतम दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे इंसान बनियतुनो और पतलब फैसली कई कले इंसान पर सिद्क़ दिल दा अल्लाह ने यौ नेमत ग्वाड़ी और ददी इंसान पर की खैर वीन अल्लाह वरलवर कई यकीनन ची अल्लाह खैरुना पर हरम की खौदी दी अखबल इबादत की खौदी दी अल्लाह दी उम्मत ददीना न महरूम कई और कम आवारिज दी कम मसाइल दी अल्लाह बखबल फजल करम अगलरी की कुरान और हदीस पर अणा की द हज अहमियत और फजाइल जिक्र शिवियु सक़द्रे वादहुम शेवा ची मसाइल ब जिक्र कऊ द मसाइल द जिक्र कऊलो नमख के लुब्बे लुबाब और नचोड़ और खुलासा दखबल इस्तेदाद मुआफिक द हज द मनासिक दर द जिक्र को द हज ची सुमरा फ़आल और मनासिक दी पड़ी की बेशुमार सबकुन दी इबरतुन दी लेकिन गट गट द्री सबकुना प हज के पहरा मौका हाजी साहिबला और मोतमिर साहिबला द्री सबकुना खाम खा मिलावीगी कदम ब कदम दागज़ाए और बुक़ई और दज़मकी और मकामना दाग फेल और हुक्म और मनसकना और दाग हालत और लिबास और कैफियत द हाजीना दद्रिव गटु सबकुनु इजहार कीगी तालीमात मिलावीगी यौ टुलुना अवला अहम खबरा द अल्लाह द तौहीद मसाला दा अल्लाह द वहदानियत खबरा दा कदम ब कदम हाजी से बिला ददी सबक इजरा कीगी ददी तालीम वर्कड़े कीगी ददी वजाहत कीगी सरद दलाइलो और ददब दिल और दिमाग की दा मसाला द रासिख कौलू द पारा हेअतन हालतन कैफियतन फ़िअलन
ज़मानन और मकानन तालीम मिलावीगी। अगर मराकिज़ द तौहीद अगर ज़ईना द तौहीद चगी हुई, अगर गटी अगर दरो दीवार अगर दानी द शगु चगी द अल्लाह द वहदानियत हुई और हाजी से तौहीद बांधी पुई, बल्कि हाजी से पखपल ची रवानीगी दे नियत कई नु लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। दागे इकरार दे, इजहार दे द अकीदी द तौहीद और करक अखकारा कवल दी द शिरक ना, नफरत इजहार दे द शिरक ना, बरात दे। ज़का हदीस किरादी रिवायात किरादी दा तलबिया द मुलब्बीनो अल्लाह तडीरा ख्वाखादा। कलच मुलब्बी मोतमिर हाजी तलबिया हुई अल्लाह पिडीर खुशहाली द अल्लाह गुस्सा पिसड़ीगी कौम ना अजाबुना लरीकी द अल्लाह द कोरची तवाफ कई दा सबक दे ची बल दर दरगाह न तवाफ रवान दे दा यो कूर दे ची दा अल्लाह कूर दे ददीन तवाफ जायज और रवा दे। कबर ना, वनी ना, बूटी ना, गटी ना, खजीना तवाफ का रवावे नुदी हाजियानो बदोर ख्वारी न कवले अलता दा अल्लाह द दर जन्नती गटा हजर अस्वद ची खुल की दा इकरार दे द सवाब बनियत द बल दर दरगाह खजीख कोलवल रवा नबी का रवावे बियाददी खुसूसियत सश द अल्लाह द कूर चीना बरकत बनियत दागी उबूस की नु दा इकरार दे दा सबक दे ची द बली चीनी और द बल उबू बरकत और सवाब कवे बियाददी खुसूसियत सश। कदम ब कदम मौका ब मौका पियो यो अमल की हाजी द तौहीद इजरा कई, इकरार कई, इजहार कई। द्वेम द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द इत्तिबा सबक दे नबी ची सकड़ी दी पकम वक्त की कड़ी दी सुमर कड़ी दी संग कड़ी दी आग से बकवाई कमे जियाते बन कवाई। पैगंबर पाक चिकल आरफात तले दे ज़ैबा रावते दे रौज़ेबा कले तवाफ़ी ज़ियारत करे दे कवैबा कले सर मुबारक खरेले दे खरैबा द अल्लाह हबीब ची सकड़ी दी माना इताअत द रसूलुल्लाह इबादत दे द अल्लाह। नबी अलैहि सलाम पखपला फरमाइलु खुज़ू अन्नी मनासिककुम तासु ज़माना खपल मनासिक द हजीज द कै अफ़आल द हज तरीक़े कार द अल्लाह दे इबादत ज़मान वाखले ज़मान इज़ द कै ज़ो कमी तरीक़ी सराओ पकम कैफियत पकम हाल पकम वखौ पकम ज़ै कम अमल कुमा खुज़ू बस दक़ीद अल्लाह इबादत दे दक़ीद अल्लाह द रज़ा ज़रिया दा उमदगा द अल्लाह द क़ुर्ब वसीला दा ज़मा एहराम ची संगा दे दासी एहराम तड़ल बांधी अल्लाह खुशालीगी माँ ची संगा तग कड़े दे द हज द पारा हाजियानू दासी रवानी दल दी दासी ची जोरा से दम मासकड़ी दी आगा अमल द अल्लाह रज़ा दा पदी द अल्लाह खुशनूदी और खुशाली दा पदी की द अल्लाह द क़ुर्ब राज दे दक़ी द अल्लाह इबादत दे नु खुज़ू खुज़ू
خپلی خوخی مکوائے خپل رسمنا رواجنا خپل سوچنا خیالنا پریدائے خضو عنی مناسککم اول سبق دا اللہ دا وحدانیت ندویم دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اطاعت پیغمبر پاک طواف پا اول دریو چکرونو کی رمل کڑے دے نو رمل بکوائے پیغمبر پاک دا طواف رستنی سلور چکرونا پا دم والی دی داسی پا دم بگرزے امام الانبیاء صفاو دا مروا پا منس کی پیو مخصوص زے کے منڈا والدانو منڈا بوا ہے نور پا دم دم تلے دینو پا دم دم بزے خضو عنی مناسککم کم طواف کی پہرام کی اوگخ کا رکڑی دا تاسو آغا اوگا بسرگندوئے کلچی اوگا پٹکڑی دا نو تاسو بے پٹوئے اقصی بکوئے سنگا چی امام الانبیاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کڑی دی خضو عنی مناسککم اور دقی مانا دا تقوی دا حاجیانو صاحبانو توی وتزودو فإن خیر الزاد التقوی او حاجیانو زان سرا توخہ یو سے زان سرا خزانہ یو سے زان سرا خپل ضرورتون یو سے تزودو سفر دے سفر خرچہ پکار دا یو مانا دادا تزودو چی دا کورا روانی گئے پا سفر دا حج نزان سرا سفر خرچہ واخلے سفر خرچہ ضروری دا فإن خیر الزاد التقوی بہترین سفر خرچہ غا تقوی دا تقوی ستو آغا رئیس المفسرین ترجمان القرآن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے روایت دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا متقیانو تعریف کئی صفت کئی اور فرمائی الذین یتقون الشرکا ویعملون بطاعتی متقیان آغا خلق دی چی زان دا شرک نہ ساتی شرک نہ زان بچ گئی او زما پا تابیدارے کے زما پا اطاعت گزارے کے زما دا شریعت سنت پا پاسدارے کے عمل کئی بس دا متقی دے توحید و دا سنت پابندے نو حاجیانو تزودو فإن خیر الزاد التقوی زان سراد توحید و سنت تو خیاو سے عقیدت توحید طریقہ دا سنت دا بہترین سفر خرچہ دا بہترین تو خدا یا التطلی حاجیانو تا یو لوی سفر یادی او دا درم سبق دے زر ویما زکس ضروری احکام و مسائل ذکر کو میں انشاءاللہ العزیز یو توحید بل سنت نو بل ترغیب دا آخرت تذکیر دا موت فکر آخرت تزودو فإن خیر الزاد التقوی او حاجیانو لکنن چی دا کورا راوتی ہے یو ظلب بیاد کوروزے نن پخپل اخپو راوتی ہے نو سبا پبل اگو باندی بروانی گئے تزودو یو دا سفر دے چیت دا کورا راوتی نو تا جامی کو ذکری احرام دیو تڑا کفن دیوا چوزک احرام دا خستاد کفن سر مشابه دے نا گنڈلی شوی سادرون دی حاجی سیدہ سادہ سادرون دی لکنن چی دخپل کورا پا کفن کی روتی پا احرام کی روتی داسی بیوزل پا کورا
کفن کی بروزی او جامی بدی پتن گندلی شوی نی تزودو دا هم یو سفر دے آغا هم یو سفر دے خودی سفر نا دا واپس امید دے کور والا شماری زمان بابا تا دور رزی پاتی دی دمر رزی باد برازی پدی تاریخ برازی پدی رز برازی پدی ٹیم برازی خواغ سفر خدا سی دے چاگی کی سوک دا واپس امید نکی اخو الوداعی رخصتی دا اگی کی خدا واپس امید نشتا سوک تا پوس نکی چی واپسی فلیٹ دے کل دے واپسی آمد بدے کلی جناب پا کم اور از برازی واپس بکل کور لرازی نا آغا خون ختمی دن کے سفر دے تزودو دلتم دی کفن واچو آغا کفن یاد کا دلتم دکور اوتی آغا وطل دکور یاد کا ہاں تم رد چی دلتا پخبل اخبور اوتی علتا دبل چاپو گو گوزی اوہو نم بدل شی کنتا خیائی دیوی فلانے خان بیاوی کٹ راوالے سیب نہ کٹ جوڑ شی کٹ راوالے کٹ رو چلت کے خان سیب ملک سیب عالم سیب شیخ سیب پیر سیب وزیر مانسٹر سیب سوکنوی کٹ راوالے مڑے رو چلت کے مڑے راوالے اوہو دلتم نم بدل شا التم نم بدل شا دلتوی حاجی سیب التوی مڑے کٹ لاش جوسا جسد دام کفن دے احرام آغم کفن دے دا قبر جاما اوہو دلتم دا کور او دا اہل و عیال نجودا خوشی میرو پا میدانونو کشپی دی ہاں مزدلفہ دا تاسو گو رے دا قبرستان نقشہ دا عرفات دے مینا دا حاجی صاحب خورو کی بلوغڑی گے خورو لبا ورزی تزودو اس چراغلے زان سر خسیاو سکا سیاو سا تشلا سے مزا خالی مزا زان سریاو سا توخا سفر خرچا اغسد فإن خیر الزاد التقوی دا تقوی بہترین توخا دا چی دا بری پا قبر کی پکاری دا آخرت دا سفر ضروریات دی دا قبر دا سفر ضرورت دے فإن خیر الزاد التقوی توحید و سنت بری پا قبر کی پکاری قبر یاد کا مرگ یاد کا اللہ واللہ کما آیتونا دا سورہ بقری دی قرآن دو زایا تفصیلا مسائل دا حج بیانی سورہ حج کی اور سورہ بقرہ کی حج کی ابتدائی احکام مسائل بقرہ کی نور بیارستنی دی فرمائی الحج اشہر معلومات حج دا میاشتی معلومی دی شوال ذی القعدہ او اول لسر زید ذی الحجی الحج اشہر الحج اشہر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج اغا سوک چی فرض شپاغ باندی پدی میاشتو کی حج نخاص طور سرا ددریو کارونو نبزان ساتی لا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج حاجی د جما خبری د شہوت خبری بنکی
वला फुसूका द गुनाह खबरी द अल्लाह द नाफरमाने खबरी बन कई, वला जिदाला फिल हज और द जंग जगड़ी शैतानी खबरी प हज की बन कई। हाजी से ला रफसा हैवानी सिफतुना द जान न लरे का, शाहवानी हैवानी सिफतुना द जान न लरे का। ला रफसा दा नफी पमाना द नहीं, वला फुसूका और द दरिंदगानो वहशियाना सिफत द जान न लरे का, लरे का द जानना द अल्लाह द नाफरमाने सिफत द जान न लरे का। वला जिदाला शैतानी सिफत द जान न लरे का। मलकी औसाफ नूरानी सिफतुना पजान के पैदा का ज़का, चित खुद अल्लाह द कुर मिलमय, तखुद तक़वा प दौलत माला माली। ला रफसा वला फुसूका वला जिदाला फिल हज। ज़का हदीस के राजी चाची हजू का और न पकीद शहवत खबरे उकड़े, न पकीद गुनाह खबरे और कारुना उकड़ल, न पकीद जंग जगड़ी और द शैतानत खबरे उकड़े। नु दे वापस रागे दासी वापस कीगी, लका ची द मोरा दड़ुम्बी रजी पाक पैदाओ तो गुनाह बस दादरी सिफात दी ची इंसान की पैदाशी और दादरी सिफतुना पे इंसान की सरगनशी। नुदा इंसान तबाशी कलची पद गलाबाद हैवानी सिफत शहवानी सिफत राशी, या कलची पद बांदी गलाबा तसल्लुत दरिंदगानो द सिफत राशी, या कलची पद बांदी शैतानी सिफात गालिब और सरगनशी। नुदा इंसान तबाशी, वरना इंसान खुदेर आला देखा कुछ दे बर्बादी की। सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन, या शहवत या वहशत या शैतानत दादे इंसान दा तबाह राज देखा दा वसीला दा। अल्लाह अल्लाह दाब पाकशी कलच ला रफसा वला फुसूका वला जिदाल फिल हज। दाब पाकशी सुतरा बशी, दाद अल्लाह मुकर्रब व महबूब बशी। हदीस के राजी बियाती दुआ वाड़, दुआ वाड़ दा माना ची दरखास्त वर्ता कवै ची मंगला दा अल्लाह न दुआ वाड़। ज़का पचा ची शहवत मगलूब वी, दरिंदगी व वहशत मगलूब वी, शैतानत मगलूब वी, दाद अल्लाह मुकर्रब वी ची मुकर्रब वी न बिया हुआ या वर्ता ची माला दा अल्लाह न सवाल अल्लाह द दुआगानी क़बली दे मुस्तजाब दावात उसवी जमन दुआगानी वली न क़बली वजिदादी संग ब कबूल शहवत गालिब दे, हराम गालिब दी, नारवा गालिब दी। हदीस के राजी अल्लाह द हाजियान व दुआगानी प बैतुल्लाह की न क़बली कलची प हराम होते। मफहूम में दर तो तफसीरी हदीस दे तो मुस्लिम शरीफ रिवायत दे। इन्नल्लाह अमरल मुमिनीन कमा अमर बिहि बिमा अमर बिहिल मुरसलीन फज़कर अर्रजुला। नबी अलैहि सलाम दा आयत हुई दा खबर है फरमाया इन्नल्लाह अमरल मुमिनीन बिमा अमर बिहिल मुरसलीन। अगर सूरे मोमिनून आयत त इशारा उकड़ा अगर तिलावत उनको या अय्युहर रसूल कुलू मिनत तय्यिबाति वअमलू सालिहा। या फज़कर अर्रजुल युतीलु सफ़र अशअस व अग़बर। देव सड़ी जिक्र है को बैतुल्लाह लरागे दुड़ो वाले दे बबर सरे दे बदहाल दे स्तड़े दे और अल्लाह पकोर की वलाड़ दे फमद यदहु ला सुने उचत कड़ी दी या रब या रब या रब। हदीस के राजी व मतअमुहु हरामुन व मशरबुहु हरामुन व मलबसुहु हरामुन
वगुदिय बिलहरामी अन्ना युस्तजाब लिदालिका। अल्लाह बदद दुआगानी संग कबूली की ची दद खुराक स्काक हराम, लिबास पोशाक हराम, बदन तरबियत शवे हराम, दद दुआ अल्लाह संग कबूल दत ऐलान कीजिए। हदीस की राजी और रिवायत की इकल चिदा हाजी से हराम तले दे अल्लाह को ओहो दे रवान दे लब्बैक अल्लाह त फरिश्ता मुकर्रर करे दागी ड्यूटी दादा ची दलब जवाब वर्के दी हराम खोर ला जवाब वर्कूल अल्लाह फरिश्ता उद्रोरे दाल त मुकर्रर दा देवी लब्बैक फरिश्ता वर्तो ला लब्बैक वला सअदैका हज्जुका मरदूदुन अलैका। ना बैना ला लब्बैका वला सअदैका स्ता हाजिरी दा अल्लाह पदर की न कबलीगी ताला अल्लाह पकूर की खैराले खुशामदीद नवीली कीगी। हज्जुका मरदूदुन अलैका स्ता हज पता बांधी वापस रद दे। द हज द पारा चिद्री अक़साम दी इफराद तमत्तु क़िरान ज़मन द वतन खलक हज तमत्तु के उमूमन आखिरी फ्लेटून वाला बिया क़िरान की क़िरान अफजल दे पयो हराम पयो सफ़र की हज और उम्र द्वारा कावल तमत्तु दी तो चे यो सफ़र की जुदा जुदा हरामुन हज और उम्र कावल दलता न द उम्रे हराम तड़ियल तची उम्रे न फारिग शी हराम कुस की ब्याद हज दा याम इंतजार कई और ची रोज़ी द हज राशि पे यौम तरविया हराम तड़ियो मेना तलाड़ शी द हज नियतों की देता तमत्तु क़िरान अफजल दे। नबी अलैहि सलाम हज क़िरान करो पदी के मुशक्क़त देर दे वरपसी तमत्तु दे। हज इफराद दा गज़े मकामी खलक कई ची प मौसम द हज की ब उम्रा न कई सिर्फ हज बकई। द हज द फर्जियत द पारा फमन फरद फीहिन्नल हज शराइत दी उलमा फुक़हा ज़िक्र करी दी यो शर्त दादे ची मुसलमान भी बगैर मुस्लिम हज फरज़ुम न दे वरला रवाम न दे। फला यक़रबुल मस्जिदल हराम बाद आमिहिम हादा बेईमाना मुशरिक बदअक़ीदा दाब हरम तन प्रे खवदली की। इन्नमल मुशरिकून नजसुन फला यक़रबुल मस्जिदल हराम बाद आमिहिम हादा। अवल ईमान दे ईमान अमा बदा दुआ डेरा खोला या अल्लाह दा मुशरिकान दा बेईमान दा शियागान देवा निखपल कोरबन का काल तब या अली मदद नारे दी जालिमानु लगो नु मुस्लिम मुवहिद दाब हज कई पदब हज फरस की द्वेम अकल बलीवनी हज नश्ता द्रेम सेहत दे व बीमार नश्ता चिदे रोग रमटी और दतललु तान ताकत लरी सलोरम ज़ादे राह सफ़र खर्चा ची वरसरी दतलू रातलू खर्च और दलता द अहलो आयाल खर्च बस ची दुमरा वरसरी बिया भी हज फरजी पीनजम ची कर्जदार नहीं ची दबल कर्ज पीवीनु हज वरलन दे पकार हज पजे कर्ज वरकवल पकार दी पद हज फरज न दे पर दे हक वरका। शपगम ची द चा जामिन नहीं कद चा जमानत इकड़ी नु दे बईसारी प वतन की जामिन द मुजरिम प हक की बतपूसली की अवम ची अमन वी बदमनी पलार की द दुश्मनी यारादा नु बियाम हज फरज न दे लारा आवारा द बिया हज फरज दे। अतम ची हुकूमत द तरफ न रुकावट नहीं हुकूमत द तरफ न कला कला दासी ची वीज़ा न लगी और अंदाज़े की नुमरो न खींची नु दे गुनाहगार न दे दो इरादा करे दका हुकूमत वक़्त प्रे न खाओ न हम ची वक़्त मौसम द हज राशि बेवक्त हज न की। अतम तारीख दे यौमुल
ذوالحجینا یوم الترویین حج افعال و مناسک شروع کی لسم خزو د پاره یو زیاتی شرط داري چې سفر کې ور سره محرمي خزه چې یوازې نو په دې حج فرض نه دی د خپل خرچي سره د محرم خرچم ور سره بیا په حج فرض دی یا محرم داسي چې هغه وي ز خپل خرچ په خپل کو بیا په دې زنانه حج فرض دی لسم دا خزه غیر معتده وی عدت کې نوی نو حج لبزي چې په عدت کې نو نه بزي او سی ولسم شرطم شتاخا دا په شریعت کې نشتا خوشتا اوس خلکو جوړ کړي دی ویکسین تا خیال دی شریعت کې نشتا دین کې نشتا اوس دا شرط ګرځیدل دی الله دې رحم وکړي ورستو رضا خبر اگرانی اوس پورې فقها لس ذکر کړو زمنګ د خلکو یو لس کړو چې هغه څوک بزي چې چا ویکسین کړي چې ویکسین نه کړي هغه نشي تللی نو خبره ګرانیږي او سختیږي الله دې آسانه کړي الله دې رحم وکړي بهر کیف دا شرایط د حج د فرضیت فرایض د حج درې دي یو احرام دی بل وقوف د عرفات دی اور بل طواف زیارت دی بے احرام حج نه کیږي حرام فرض دی احرام صرف دی دو صادرو تنوی نیت تم ہوئی نیت تم ہوئی اصل کی دا کپڑا چی واچی دا جامع دا وردی چی واچی نو نیت بکی نو آغا نیت سارا دا احرام پابندے لازم شی نو دا احرام پا پابندو کی کل چی انسان احرام اتر نو سا حلال سیزو ندی چی آغا حرام شی او بن شی کله چې حرام محرم وتړي نو په د باندې سه حلال به حرام شي بن بشي باغی کی یو سر به نه پټي به حرام کې سر ګندول محرم له لازم دي سړی زنانه به داسې کپړه په مخ سره نه لګي چوختا پرده به کوي خو په داسې طریقه به کوي چې مستقله د دې د مخ سره کپړه نه جنګي کله کله کلهږي نو پروا نشته نو داسې سفر جوړ کی او په نقاب را زوړن کی چې د دې مخ پټ وي او د دې د مخ سره مستقله دایمي کپڑا لګیدلی نه مباشرتم حرام دی جمام په حالت د احرام کې حرام ده خپلی بیبي سره یو ځایواله په حالت د احرام کې د اوچی ښکار حرام دی ها د دریاب ښکار د میانو کولیش په حالت د احرام کې نوکان کټ کول حرام دي محرم به نوکان نه کټ کوي په حالت د احرام کې ګنډلی شوی جامې اچول منع دي زمونږ د احنافو په نیز باندې اس قسمه ګنډلی شوی صادر بنا چي بعضې فقها وایي چې خیر دی که صادل ګنډلی شوي خو په شان د جامو دی نه ګنډلی شوي رواجي خدا خبره مرجوحه ده عندنا خوشبوئی به محرم نه لګوي ویخته به نه کټ کوي د بدن د ایسی سي دا ټول پابندې د احرام دي یو پابندی فقهاو دا ذکر کړی ده چې د خپې دا بره سر بره اډوکې به هم نه پټوي قینچي چپلې باچي چې دا خپې څرګند دی نو اکثر د حاجیانو خپې پولی پولی او زخمي شي او په هغې کې موږ او تاسو د مزله مختم نه یو هلته خو مزلې وي تګ وي نو اکثر خپې زخمي په دې باره کې چې ما څومره مطالعه کړې ده نو یو د امام محمد ابن الحسن الشیبانی رحمه الله قول دی چې دا بر اډوکې به نه پټوي نور د چا قول نشته بیا د دنه بیا نور فقها او علما نقل در نقل راغسته هر چې حدیث دی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې حرام تړ صحابي ته تپوسو اے د الله حبیب زما موزی دی نو دی موضوع سره سو کم دا وباسم نبی علیہ السلام ورته فرمایل فلیقطعهما تحت الكعب د دې کعب نه لاندې کټ کدا کعب پکې ښکارا کا نو بعضی خلک وی لکه امام محمد سے بھی چې کعب دی اډو کی ته وی عزم النائی چې دا د خپې په سر بره طرف ته دی ته عزم النائی راوت اډو کې د پخپ کې دا نو دا اډو کې بخکارا کوي په حرام کې به محرم دا اډو کې نه پټي خو مونږ چې کله مطالعه د قرآن او حدیث کوو نو دا کعب ټکې په دوو ځایونو کې نور هم شته
یو په آیت د وضو کې دی وارجلکم الی الکعبین، کعبین کعب په اتفاق د علماء د دینه مراد د گیټه دی، خپې به انځه سره د گیټو. دویم هغه حدیث دی د ایزار، ما اسفل من الکعبین من الازار ففی النار. التم علماء د حدیث وی کعب نه مراد دا گیټه دی، دا د خپو یوی غاړې ته او بلې غاړې ته راوتې اډوکې دی. اوس دا دریم چې د احرام په حدیث کې راځي چې فلیقطعهما تحت الکعب، نو که د دې نه مراد دا اډوکې شي نو دا اسانه شوه، څنګه چې نور قرآن او حدیث کې دغه گیټه مراد دی. او کنه دغه اډوکې د خپې په سر بره دا غټ اډوکې چې اوچت شوی دی دا مراد شي نو دا به ګرانه شي. امام محمد سے هغه اغستې ده، بیا علماء نقل در نقل بس دقه خبره ذکر کړې ده. بهرحال په دې مزید گفتگو نه کوو، خو د دې علماو په نیز باندې دغه اډوکې څرګندولو محرم له لازم دي. بهرحال په دې د امام محمد صاحب نه علاوه چرته بل قول د متقدمین او مجتهدین او فقها ما نه دی لیدلی صراحتا حدیث هم پې نشته. دا پابندۍ د احرام وي چې احرام کې به محرم دا حلال کارونه نه کوي. اکثر احرام په حالت کې دی بیت الله ته نږدې شي، د بیت الله د دیوالونو سره خوشبویانې لګېدلي، دا محرم لا ناروا دي. حجر اسود باندې هغوی ډېر عطر لګولي، په ملتزم هم لګولي، دا محرم لا ناروا دي. نو په حالت د احرام کې د حجر اسود د ښکلولو کوشش دی نه کوي، لرې نه د استلام کوي، بیت الله دیوال سره او ملتزم سره دی نه جفتیږي، لرې ودرېږي او دعا دی وغواړي، ځکه هلته عطر لګېدلي او خوشبویي محرم له روانه ده. شرایط د حج د صحت ترتیب او وخت او مکان دی. کم ترتیب سره مناسک د حج چې په احادیثو کې ذکر شوي دي اقا ترتیب سره کول دي، تقدیم تاخیر به نه کوي. او په کم وخت کې چې کم منسک دی په هغه وخت به کوي، او په کم ځای کې چې کم عمل دی په هغه ځای کې به کوي. واجبات دا شپږ دي. یو وقوف د مزدلفې واجب دی، دا د صبح صادق نه تر طلوع آفتاب پورې دا وخت د مزدلفه کې حاجیان به دا وقوف په ولاړه کوي، مخ قبلې طرف ته به دعاګانې به غواړي. هر چې شپه تېرول دي هغه سنت دي. اصل واجب وقوف د مزدلفې دغه دی چې سحر صبح صادق وشي تر طلوع آفتاب پورې چې ښه رڼا خوره شي. دویم رمی د جمرې عقبې دا واجب دی، غټ شیطان چې ورته وایي، کوم ځای چې د ابوراغال قبر. دریم سعی د صفا او مروه دا واجبه ده. ګوره کم طواف نه بعد چې سعی وي په هغه طواف کې رمل وي، بیا به انشاءالله د دې وضاحت وشي. څلورم حلق لازم دی یا قصر د هغې بدل دی. حاجي صاحب چې اوزګار شي قرباني وکړي نو بیا به دا سر خرئ، دا بهتره ده. که سر یې ونه خرئ نو قصر یې وکړو دا جایز ده. خو نبي علیه السلام 3 ځله سر خریونکو ته دعا کړې ده، یو ځل مقصرینو ته دعا کړې. طواف وداع دا واجب دی. افاقیلا رخصتیږي د الله د کور خپل کور ته راځي، د الوداعي طواف. دم شکر واجب دی چې حاجی متمتع دی، عمره م کړې ده حج یې وکړو نو په حاجی صاحب مسافر باندې قربانی نشته. قربانی د پارم دا شرط دی چې اقامت وي، مسافر باندې نشته چې دی په سفر کې. خو دم شکر چې کم حاجیان هلته قربانی کوي هغوی ته دم شکر وایي، دا د تمتع شکر دی چې الله ما عاجز لدی توفیق راکړه چې په یو سفر کې مې عمره او حج دواړه وکړل، الله دې قبول کړي. نیت چې حاجیان کوي نو دا د زړه اراده ده، خو حدیثو کې چې کم الفاظ راځي نو د هغې اجرا بهتر ده چې چاته یادي اللهم انی اريد الحج، که چرته حج افراد کوي، او که چرته حج تمتع کوي نو اللهم انی اريد الحج والعمرة فيسرهما لي وتقبلهما مني. اے الله زه د حج عمرې دواړو اراده لرم، ما ته یې اسانه کړي
او زمانه قبول کې اصل کی مناسک د حج چې ادا کیږي نو دا 15 ورځې اتم تاریخ د ذوالحجې چې دی ته یوم الترویه وایي اتم تاریخ د ماسپخین د مانزه د ټیم نه مخکې حاجیان صاحبان ځان برسي مینا تا دا 15 منځونه په مینا کې کول سنت دي دا وقوف د مینا سنت دی د اتم تاریخ ماسپخین مازیګر ماخام ماسوتن او د نهم تاریخ چې یوم العرفه وي سحر منځ په مینا کې کوي او سحر مانځن آباد چې نور روخیږي نو د عرفات طرف ته روان شي وقوف د عرفات فرض دی بلکې رکن رکین د حج دی بس حج څه شی دی عرفه زوال نمخ کی با عرفی تزان رسی عرفات کی د زوال نباد وقوف شروع شي تر غروب آفتاب پورې ماسپخین موز او د مازیګر موز کله چې آغا وقت د قاضی او د امام پسې کین ول تاغي په شریکه کوي او قصر کوي په شریکه کوي ماسپخین مازیګر دواړه منځونه یو ځای وکي خطبه وایي منځونه وکي او دو رکعات کوي حکم حاجیان چې خپل خیمو کې منځونه کوي په خپل ټیم دی کوي ماسپخین دی د ماسپخین په ټیم کې او د مازیګر دا جمع بین الصلاتین دا خاص دا یو جمع پوری چې کما جمع عام کیږي په مسجد نمره کې هغه امام کوي قاضي کوي دوانه جمع یو ځای کې حاجی صاحب چې مقیم وي نو دی به قصر نه کوي پورا منځ به کوي ها چې مسافر وي 15 ورځې نه کم هلته پاتې کیږي حرم کې نو بیا به دی قصر کوي زمن په نسبت باندې قصر د نبی علیہ السلام نه ثابت دی بخاری کی حدیث دی خو اقام فی مکه 10 ایام نبی علیہ السلام لس رضی ایثار شو په مکه مکرمه کې او لس رضی اقامت نه دا سفر نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسافر او مسافر به 2 رکعات موږ کې 3 رکعات موږ د نور فقهاو په نسبت باندې دا قصر د مناسکو د حج نه دی نو حاجی کا مقیم وی کا مسافر وی دی به قصر کوي دا د فقهاو اختلاف خو په دې جنگ جګړې الته نه دی پکارخه بس دا د الله رحمت دی د فقهاو اختلاف کله چې ماخام نور پریوزی نو موږ به حاجی سے په عرفات کې نه کوي پلار کې بم نه کوي مزدلفه ته روان شي او پلار کې به د موږ ټیم د ماخام لاړ شي دا موږ قضا کیږي نه دا ګناه نه ده د نبی علیہ السلام دغه طریقه ول خذو عني مناسککم نه په عرفات کې موږ کړي دي نه په لار کې کړي دي مزدلفه ته چې راو رسید چې ارس ټیمی هغه ټیم د ماسوتنی بیا نو ماخام مزبو کې بیا به د ماسوتن موضوع کې د قیمتي شپه ده په دې شپه کې استغفار په دې کې د الله ذکر او بڑای او دعاګانې پکار دي فذكر الله كذكركم آباءكم او اشد ذکر قرآن الله یادو دلته ودی مشعر حرام مزدلفی سره به مشرکانو د مکی د خپل پلارانو سان دی ویلي د نیکانو سان دی ویلي شیرونه به زما پلار داسو زما نیکه داسو الله فرمای الله یاد کړي الله یاد کړي د پلار نیکسان دي صفاتونه تعریفونه پرې ده دلته د الله صفاتو کې د الله نه دعاګانې وغواړه دا قیمتي شپه ده او زما په ژوند کې د مزدلفې د شپې غوندې بله شپه چرته ما نه ده لیدلې چې ښه زاره زاره اندام دې داسې رجیږي او زیریږي او دردیږي او په دې ګټو پروتې او الله رب العزت ته جاړي او د الله نه غواړي داسې شپه د سکون بله چرته نشته د هر چا خپل سوچ خو بهرحال دا ما درته د خپلې زندګۍ تجربه وویله سهار چې حاجیان صاحبان موضوع کی نو وقوف به وکړي نو په ولاړه به مخ د قبلې به ودرېږي او د الله ذکر به کوي دعاګانې به کوي چې رڼا ښه خوره شي
نو روان بشي. نو دا د اختر ورځ دا 10 ذوالحجه ده. حاجی صاحب باندې د اختر موز نشتا، نو دی به سیده راشي، نو جماره عقبه به ولي، اوه کاڼي به ولي. غټ شیطان اخیری اول به پریدي، منځنی به پریدي، اخیری کې غټ شیطان چې ورته زمونږ دا خلک وایي جماره عقبه ده. د هغې رمي به وکړي، اوه واړه واړه کاڼي به یې ځان سره راغستي د مزدلفې نه. هغه کاڼي د دې ورځو د جمراتو د اشتو په حساب با کاڼي راوالي، او چې ولي نو بسم الله رغما للشیطان وردا للرحمن، حدیث کې دا راځي نبی علیہ السلام به دا کلمات وي. د اوه کاڼي به ولي، کم او زیات به نه ولي، کم ګناه ده او زیات بدعت دی. ما احتیاطاً اوه کاڼي اته راغستې، ما که یو رانه ضایع شه وغورځېدم چې بیا راته اسانه، خو اته واڼه مې په لاس کې ونو چې اوه مې وویشتل، نو شیطان راته وسوسه واچوله چې دا اتمه موله مړه بسې سم ډېرې ولي. چې اراده مې کوله نو الله رحم وکړو، نو ذهن ته مې خبره راله چې نه رسول الله ویشتی دی تبه اتولی د خدای الله د حبیب د طریقې خلاف شو. زر میا کانه ورزو چې نه څنګه چې رسول الله کړي دی هغه سیوا کو چې نبی علیہ السلام وکانی اشته دی اتم بنو دا چپلی اشتلو چتره اشتل د خلاف سنت او بی مروتی دا. حاجی سے به انتظار کوي دی به دم شکر ور کوي د قربانه پوره دی به انتظار کوي. کله چې د قربانی وشي نو دی به سر اوخري احرام بکوس کی، نو طواف زیارت بکی. څنګه چې د قربانه درې ورځې دي، اختر اول ورځ، دویمه او د درېمې مازیګر پورې، داسې د طواف زیارت هم درې ورځې دي. نو طواف زیارت په احرام کیم کیږي چې لای سر نه دی خریلې، قربانی وشو او طواف زیارت یې وکړ، او دا په جامو کیم کیږي. خو چې احرام کی کوي نو اول دریو شوتونو کې به رملم کوي، احرام او جامو دوانو کې. خو احرام کی چې کوي نو اوږه به ښکاره کی، او جامو کې خو نه ښکاره کی. نو کم طواف نه بعد چې سعی ده په هغې کې رملم شته، نو طواف زیارت نه بعد سعی ده، نو د صفا مروه سعی به وکړي. بیا به راشي په مینا کې به شپې کوي. نو په دویمه ورځ د زوال نه بعد درې واړه شیطانان به ولي، جمرات ثلاثه اوه کاڼي. اول شیطان چې وویشته اوه کاڼي نو وبدرېږي سیټ ته دعا به وغواړي، دویمې چې وویشته نو بیا به مودرېږي سیټ ته دعا به وغواړي، دریم نه بعد دعا نشته، دریم پسې به دعا نه غواړي سیده به ځي. په درېیمه ورځ به هم داسې وکړي. اوس په 14 یعنی د اختر په 4مه ورځ کې د حاجی صاحب اختیار دی، که پاتې کېږي په مینا کې نو د اختر په 4مه ورځ به هم دا درې واړه شیطانان وي، او که نه پاتې کېږي راځي نو هم د ده مرضي د حج پوره شي. بس دا لنډه طریقه ده، باقي باریک او جزئی مسائل په حج کې ډیر دي. موږ په دې نیت بیان کړل او په دې نیت واورېدل او په دې نیت زده کړل چې الله به موږ حج له بیایي. او ګوره څنګه چې ځان له دعا کوئ، خپل وطن له دعا کوئ، حرمین قیاما للناس زمون مرکز دی، هغې له دعاګانې کوئ. یا الله د حرمین رونقونه بحال کا، یا الله د بیت الله او د مسجد نبوي د حرم نبی هغه رونقونه بیا موږ ته وښایه. ادا پابنده دا مسئلې الله ختمې کا، مسلمانانو ته آسانه کا، الله ګرانوه راته ما په آسانه کې موږ کمزورو چې لا راته ګرانه شي سبه کېږي. یا الله زموږ د عاجزۍ ته وګوره او په موږ د خپل در ور مه بندوه، تر څو چې ژوند دي په خپل در کې حاضري نصیب کا. یو عالم په حرم کې ناستو، بلکہ تپوس کی حضرت آپ تو ہر سال آیا کرتے ہیں، یہ کتناواں حج ہے؟ اگر ډېر عجیبه خبره کړې وه، زما په دې زړه لیکلې وه.
ډیره ناشنا خبره ورته وکړه ورته وی حاضری دیتا ہوں گنتا نہیں ہوں عشق خدا دے چې شمیر پکې نشتا بچی موقع میلاو شي او توفیق میلاو شي نو راځما شمیر نکم چې دا سویمه حج می دی او دا سویمه عمره می دا دا تپوسونه زمانه مکه بس الله دې موت عالم بار بار توفیق راکړي ټول مسلمانانو لدی الله ورکړي خلک وی چې غنا ډېری تکلیف ډېری ایس تکلیف نه چې سوره غنی الله عمره ثانی راوړي الله رحمتونه ډېر وسیدي بخل مکه وې د ټول امت د پاره د خیر جذبه لري الله دې ټول مسلمانانو ته آسانه کړي او الله دې د حرمین حفاظت وکړي کدا حاکمان د حفاظت قابل او حقدار وي الله د دې په لاس وکړي او کدا حقدار او لائق او قابل نی الله اهل راولا الله اهل راولا او استاد توحید مرکز الله زمون د پاره تا قیام قیامت آباد لرا اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه